نو زما وکړی ته کم زین پیدا کم فکر دې دوه کردې دوه زما زارش نشوا ته واده نوړان دې سوي ته واده نوړان ما سوي ما ته خو یاد نه دي او کچری ما سوي لیم وی نو انسان غلطی کیږي الله دې ته شیطان نه ساته هم دا دې کنا چې کارخانی مې دي او د واده نه پس مې وکته نو سم د پوری تاک مارغوي نو دروغ مې نه دی ویلي کارخانه څه ته وي معلومات درته شته کار وای کار کولو ته او خانه وای کور ته د کار کول بس کور کې مې کار کولو په کور کې به دې څه کار کولو وایه کنه روټۍ مې خوړه دا مې یو کار دی تر ته ویم فورا د دې کور نه اوځه او هله به دې کور ته راسي چې تر څو دې ځان له کار نه کتلې کینې لالا ته ویم ماخله ماخله راته د دې زبلن لالا نوم دی کینې خدای راستي دا بریت دې پرې کوم په ایمان چې ډېر په بد ښکاري دا ته ګوره صفا خبره کوم هله کنه یا الله یو ځلې مې لالا راولې کنه نو بیا به درنه تپوس کوم چې اوس وایه ویم اواز که ورته زه ستا د رور زور ګورم ویم که یو ځل مې اوچت کو کنه ای نو په جاس کې به مې کینولې او ورته به یم چې لالګي ګرځه جاس کې او مزې کوه لالا لالا ته یو لیدې نو د یلې نه داسې وای وای لالا د دې کباب کو نه خو زه ډېره تنګې یم کار روزګار نه کوي او خوري اوس کې ته ټول کالي پتري نه خلاص کړم لالا ولې خېټو تا ته پته نشته زما نامه پتیر ګل او پتیر ګل چې یو ځل په چا ډزو کې کنه او نه کلمې په ډېران پرتیا پته ده راته لالا جی پته ده ځکه خو زه بهر روزګار ته وځم نه چې ټول تیرانونه د کلمو نه ډک پراته دي الله هم د شیطان نه ساته څه دې وویل څه دې ته په یو نه پوهېږې که نه نه پوهېږې په یو کول پتیری ما او په دې چې پچا تاسو کوم کنه د کوم می بیا پټه را بالکل پرتی او شاب ورزا ټړم دا چکنی نه را نشه خما زه تاسو تاسو کې درو بابا وې لالا تو کې کړې نه نو در نه خو دې کو په پستر کې وې نه نه را وای بچ کی کی برا نه کم زیات ہے خدای چې سمو سو سره د الله برابر بیخو بنیادو باتا تا خوزب والو والو خمبیرکم خوزب مرا زمانو من کباب کل دی دا ایسی کباب بدر نجوڑوم چی دولو کباب پیانو کی بن خرسی گی او ریحانی ستابم خوخشم تا گورا چی پتاز بل خزر آولم او کنا او کدا خزم در مادی را نوستا کنا دا خزا نمانا وقت بریکا ایس تراخ دی بی خوب آزم ما خیال دی هغه ګلپتیر څه دی اکثر د خلکو کورونو ته کاڼې ماڼې وړي الله دې د شیطان نه ساته زما کور ته هم کاڼې راوویستو لور مې په سرو لګېدا اوهوهوهو ډېره د افسوس خبره ده او ډېره د شرم خبره ده ډېره بده خبره ده زه خو یم ورشه تاڼې ته یو ټېلفون وکړه چې وینېسي په خپله به یې برابر کړي الله دې د شیطان نه ساته ډېره ښه خبره دې وکړه ځوانه ته څوک یې
بس دا الله تعالی یو عجز بنده یم دم درود اچوم بس کور کې د خزه او د خاون جګړې چې دم واچوم جګړه ختم دا را باندې الله تعالی فضل دی دا الله را باندې ډیر کرم دی او د علم نجوم نم ډیر زیات واقف یم الله دې د شیطان نه ساته ها ته دا څه کار وکړه چې سبا زما کور ته راشه یو پیاله چای به وڅکو او ګپه مو لګو ډیره ښه ده الله دې د بدو سترګو ساته خو تاڼې ته ضرور ټیلیفون وکړه پرې نه دې داسې خلک بالکل الله دې د شیطان نه ساته په مخه ده زه دې تابعدار یم یا الله ستا د قدرتونو نظار شم وګوره په دې مخې څومره نور دی ته مخ نه پته لګي چې ډېر رسېدلې زلمې دي که در سیر سمر سموسه پخیگی و ما گزارو نکی پسرو لگی د پلاری بهر روت جوی کته د منډکا پولیس والا ودی و پوال والی مړکو اے تاڑی تے بوتلو وې ډوب شوما داسې وې ډوبلی تک چې دلته خوب دي څه نه خونه دې څه شین خونه دې څه سمندر خونه دې دې ډوب شوې اون باندې رور پاتسی کی کله کړه پیتل نو زه تا ویم چې د دې سړی پته ته پانسی شې ویل نو ته به راکوای دا څه وې اوس ما پانسی کې خدای دې ما پانسی نه کی وای ولې دې پانسی نه کی پانسی دې نه کی وای مګور داسې خويندې چې رړو د بار کان قربانې او یو ته خوري چې اړو پروا دې دې تا ورته وګ کې دې وخت
را دغلی کله هنه سی چل خوگ کنا زمان آلا بچکا سیگه بچک والا دی بچکیه الله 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 دی بچکی کما سر رقم وی کما سر رقم وی نو بابا رقم لگول خوفزور داده افزور داده چی ما سر پیسی نشتا اللہ دی دا شیطان نقصاتا ای ما سرشتا سبا در کما وی در کما شابا شابا پیسی را کوای کنی رور دی غرکی اینگی ایس خودی بی خوبا سا تانی نور سری وی چا قط سش جری ٹماٹر بازار کی لگ دی میں مو گو بخڑلی رائٹ بچے سر خود اس خدے کنا ہاو ڈیڈی دا خو چ زخ میشے وی ندی کنی بیا ورا تا ڈیر تکلیفو ممی دس شو ممی کچن گلا چے تیاری دا وخ سو کرا ہے سر خور دے برگتی گورم چی سوک دی اگر دیڈی دیسی شو دیڈی بار بردی چا گینٹی الله دید شیطان نساتا الله دید بد استرگو ساتا تاوی چی راشا نو ذکر آلم ما وی چی دا اللہ دا بندیانو پکار راشم دام دیر دا رازا رازا زی تاسو مخیر تاسو الله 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 رازی چی رازی رازی تاسو نسو پردن کئی نخیر دی کمان سو پردہ نہ کئی نو زبط پردہ ہو کم پردہ دیر خشے دے رادہ جی ضرور خواہ انسان چے سمر ماتن کی گی تم ربی پردی کی گی اخیاران ہوئی خوزہ تم رو اخیار نہیں رادہ جی کیوں میرا بانی ہے میرا اللہ ہم دے شیطان نہ ہو ساتا آپ بیگم السلام علیکم وعلیکم السلام اللام د شیطان نساتا دا زمان بیگم اللہ دی دم نو اخلی جی آج جی اللہ دی د شیطان نساتا وعلیکم السلام وعلیکم السلام سما لیڈی ڈیانا کاری اللہ دی زوانی نصیب کا تا زمان لود جی تیر خلو دی دا دیرا اللہ دی ماتا والی جی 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 اللہ دی دا شیطان نساتا رازے کی لے رازے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ لام دا شیطان نساتا پروردگار دیر خو پرسنالیٹی در خریدا اب بیگم تا دیر رسے دلے سڑے دی دیر نیک باندھا دی دم رنی کیم خنی چیر وقتی وطر خدا بجنگ بلے حضر در سر جنگ کرے دیسے دا سے جنگ پچی خوزما جبائی شوا خوزما دا جنگ سوکشتنا اللہ دی دا شیطان نہ چاہتا مطلب دا چوا دا دی نرے کرے دیر او خیار ہے دا چا لوری دا زمان لور دا خا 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 کاری خونا وچی توی نزو گو منم خا ما دا خبر لراو خپل خبر یاد ساتا اغستاسو بنگلی تے چھے کانے را وشتے ہو ہم دا اللہ بندہ دے غلطی کی گئے انسان نا پولیس نے ولے دے نو دو خویما پولیس دا ٹیلی فونو کا او مافی کا چپری دی خا خا اس وقت فون کو اللہ ہم دا شیطان نسادہ تا مورا گئی حضر بڑھا اللہ اللہ ماما رای نکا پاشوائی خدایا وام قسم پا خدا کا جی مارکانے ورمشتے ہیں جی
برنا هاكا وعطلك يا ناس دا ما مريشغل نو سبت لك يا كديش تاوا مشتي استرك تدخل بشي دي واي انت انت كنا يا غربر ده كنا جي كنا منا نبيجن بخل كره باندي كوي ولا ما الو انا زيك سيف السلام عليكم ها بريدي دم تقدر تجي تسمع تاسو وي وعليكم السلام لالك بريدي ابا مناوي زعلك وي زما كذا خو ګورم مدا سره ورې کنه زمام غټو غټو خلکو سره ګوره تعلقات یا څه وکړم څه وکړم چې ځان غټو غټو خلکو سره تعلقات چې اوس په خبره نه پوهې کې نو موبایل ته خو دې نه پښته موبایل ته خاصه نه ده موبایل ته اتوم موبایل ته سره ګورم هزا زه چې نو سره ګورې دا روم ته بچاو چې پتا پتا څه دې وکړ مې روم کې ډېر ښه کار قسم په خو دې لاړم نه زه زما دې خبر چې د کوم خټه نه پیدا ده الله تعالی دې تاسو دواړو سره یعنی خزی او خاون سره ډیر خو کی چې دغه بدمعاش تاسو د تانی نه خلاص کو یا الله دانی کی ته په اغه ځای کې پکار راولي پروردګارا چې کوم ځای کې نوري جی وی او نروټای لام خوشاله لرا تاسو کار څه کوي بس د علم نجوم ماهرم دراتلون کی وخت را ته پته لګي د نجوم نوړان در ته پته چوس بچ کیږي نو زه کدا کار کوم دا زما لوروا شبانا دا سوي صد قدرت شان دی ما نه خبره لور خپل خوري له ور کړی دا راته وایي دا واده به کامیاب شي او کنه اوس به پته لګي سنو می دے د خوري دی عظیم د پلار نو می سده اعظم دا راتو چې د مور نو می سده عثما د نیک نو می سده حزم خان او د نیا نو می سده مازن بیبی تاسو د پلارګي اصل کې زه د علم نه جو پدې علم د ټپړی مار په خور باندې راځه ډیر سر پټه لګي اې دوی په پړما یالګه تا خو زه پړې په دې نه ورو اصل کې خبره ده دا زه چې په خوله باندې ټپړم غوږوم د علم نه جوړ راځه زر پټه لګي ما ته پټه ولګي دا ولګي دا ما ته پټه پام کړې پام کړې دا لور دې کړې اسمان ولا ورنکي ولی ولی نه دا تی سر کې نه علم دوپړی مار وای علم دوپړی مار وای چې دا لور دی چالم ورکا چالم دی ورکا جوار کر بشي بداملا زقدر دوي چې دا لور دی مو ورکا وا دا سو دا زنا دا زنویم دا زما علم دوپړی مار وای پکاره خو زما خوري ډیر خالک ته خو نه زخبر لور نور کو څه دې ژوند نه تبا کوم رېوډیا کډ کډ بیا بول دی نه وچډ مې ری بینې نا مروړ چې مروړ مې کڅې مروړ سہی مروړ زبوس لار شم راځه چې راځه علام د شیطان نه ساتا مېم شکر دې لالا چې راغلی کوم زمانہ مم خورې ګل پتیر دا پوښ کنو دا سره به زه ضرور معلومم چا چې ما باندې رپورت کړی دی او دومره ډزه بیا د علوم دومره ډزه بیا د علوم چې کول مې به پټه ران پرتی وای لادا دې لادا منیو کنه شفارس مې دیو کو او دای د خپل په فطر سره تانی نه میرا اخلاص کی ها لکه دا شفارس تا کړو شفارس چې رشوت مې ور کړو کستا یاد یو یا ته موجود وې کنه کله څو سره چرته ولاړې نو اسه چوتہ په موبایل باندې ټلیفون راغلی او کنه ا نو زه کوخه را پری خو دی اوس بدماشایلا نورم زور ورکا پولیس به دې بوزي او زه به دې اخلاصو خو چې کار روزګارونه کی ښه بس هم دا روزګار دی کنه لالو اوس به د خیره دوړه په بدماشای رقم پیدا کو کخې و هم دا خو دې ډیره خبر وکا خو هغه سړی راته خو یا سړی چا چې زما عزت بي عزت کړې ده
ویم تم را دزی او پی کام تم را دزی تم مام را خوری وی چی کن می با تا پا دیران خوردو چا چی تا تانی تا رسولی کنه لالو ما تا چا خودلی ری اوی ویم تیرا تا یو زل پا گوتا کا بیادی تستا بلا خلاسی کا باپی دم را دزا پیدا لولو چی کن می با پا دیران پرتی وی بس بیارازا چی دلی رسینی در توخی ما خوری دوا دا پارا ناسو چند کچی جوندی را جو زلالا الله مملشا زور زلالا زوی الله دید شیطان نسا ترازا امین نوی بریک شد آلا بریک شد بری کنیا می فیل دیو ایخو سمی سم تخطل ده سڑی را تخیر چه دست بکن چه کل می فرد ایران ورطا خود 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 وکی دکن آقا مخامت روان دقا سڑی ری دو وطا وینا کری وا دقا دیو سی خو که زمان نوم دی وطا واقش تو کنا نو بیا با دی گوری تانی دار تا گوری شفارس بکن وزف ورزم ازت نیریگم سر تماشا که وای زمان نوم وانا لیم دقا دیو حالم وای ورزا سوکی او سوی اوی تا تا پتا نشتا زا کل پتیرم کل پتیر او زا چه پسری دزو کم کنا نو کل می پا دیران پرتی یاو نو زا خدمتو کما تا زمان آمائی سی چو تا غسته وی او زا دا پیو غربولم دا کارستا دا کولو ها نابت تبی خده وی چه دو پیجندم اوی تا تا پتا نشتا چه دا پاکستان پا هر تانه که زمان تصویر لگه دلی ده زمان او تانه دار چه راش انتریو که تانه که نو زمان تصویر تا اول سلام کهی اوز دار آتو آیا چه سو دزه در بانده او کم دا تمان چه ده دست کهی مو کناسه لگه ای اسه ولی لگه ایم وی تا پا ما بانده شک ده دو گورا روزه وی انگریزی کار توستی پا کیو گورا آو کنو اے بده که انگریزی کارتوشتے بلکل انگریزی دیو خاصی کنو براو را انت وروان مخو خا انگریزی کارتوشتے بلے صدی را مخکشا تانیتا نو مخکشا تانیتا نو مخکشا تانیتا مخکشا دوارشا آو ورطوائی چی سی چو سی بیل چی پکیٹا کی دلنا دلنا آزر شا کنی سرمن بدنو باسما دیو آفر واو واو سی چو سی بیا پا ما بات ما شکولا و تمانچه برا پس رو کور دنگ را مانده کن ناولی وی؟ ولی تا دیر بی بد ماشی؟ ولی تا دوست پتا ولی که جا صدا خود شکر و بازی تمانچه را نواخستا گلی کلمه می پر دیر را پرتی وی خان تسا زمبنا تمانی سارو لشی سا دیکھ خود ریگا چرت سی ولاری مجی ولاری مجی پکا؟ جی سر باشا دیوانات کے بنکا ولی دا گرمی ڈوڑے امرا دا کلی دا جی سر د گرمی ڈوڑے دا گرمی ڈوڑے خوب سر کرشی لاغ ماشو بیش لاغ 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 وائی وائی بے بے وائی زمانا کلا خوبا دا خدا پاک مخیل راولی کنا سبوکی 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 ایو ڈوڑے سات بدا تا کام جی بدا خبری چوم دا سمانا لاسوی جی آو باشا دیو اولاد کے بنکا باو کور تا با دردم واو روئے یعنی کور کی برسو کی کور تا بارا رسول رازی ہاں بھی با دن اگوارم پاک بو با دن تا پروزم جی زن با دن اسم چا ماں ماف کر آو جی او دا کور با روانے ورا نوم جی واو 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 نو چے چے بلی کور چے پا خبر از دان نف ہوئے زور کور کیو سے گی نوی اکور بالا نچوڑم جی آخر تان داری جی بدا خبر از جی باشا لکا بوزا رازا چے دے بوز ما دا جیس تکی جی مخشا آلو مخشا خبر چې کمی خټ نه جوړ دی خدای شرالي ما در سره ضروري خبره کوله وې مزه ستاسو خدمت ته هر وخت حاضر یم نن سبا خلک درو او چغل ډیر خوري ټول چغل خور خلک دي الله من شیطان نه ساته امين امين نو ما دا خبره کوله چی بد نشته چې ته مات سوې خو زما علمې دوبړی دا وی ګرزدم برته ګرزدم برته چې ستا خاوند ډېر بې وفا دی دا څه وی دا زه نه وایم دا زما علمې دوبړی وی چې تا سره مخامخ
خوږی خبرې کوي او بل وعده کړی دی الله د شیطان نو ساته داسې نو منو زما علمي دوبړی وایي بوجد پرتنګ بوجد پرتنګ وایي چې سبا به تا ته بانه کوي چې زه څه ضروري کار پسې ځم شپه به مې بهاري خو ته پوهېشه چې بلې ښځې ته ورځي ها دا چې کله کله وایي زه سرکاري کار پسې ځم بل ښار ته ځم نو دا هلته ځي او سبانه شپه دا ثبوت دی چې د بله ښځه کړې ده خو زما نوم چلته وانخلي نه نه ستا نوم به وریږم ښځه در نه ځم هسې نه سیب راشي او زه یې تا سره ولیدم نو بیا مې موږ شک راشي او شک ښه شی نه دی الله دې د شیطان ساته زه در نه لاړم به مخه له خشه بخیر کباب گلا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ام تعالی میں تشریف روڑے ہو خو ته په کور کې موجود نه وي مال دې اس هم په کور کې نشته نو پر دې ځینې تم تشریف یوسه نو زه درنه روانم خیر خو کنه خیر و خیر و ریسل می کولو د علم دوپړی مار دوتا تغ دغ دوتا تغ دغ دوتا ایک دم ستا نوم مخې له راغې ډېر زیات خوشحاله شوم هغه څنګه هغه داسې چې د کروڑونو مالک بشي د ایربونو روپو مالک بشي خو که زما په خبره دی عمل کو الله دې د شیطان نه ساته عمل راته خایا عمل دا دی چې دلته نږدې یو کور دی په دیوال به ور واوړي چې په دیوال ور واوړي نو په چمن کې به کېني هغه چمن به دربې درپه دوپه درپه دوپه پوره یو ګینتا اصل کې خبره دا ده چې ستا ستاره او دغه د کور د مالک ستاره دا یو شی دی نو دا خو د کورونو د ایربونو روپو مالک دی ټول رقم به ستا طرف ته در واوړي ستا طرف ته هغه کور راته خا الله دې د شیطان نه ساته راځه راځه شیطان پسې دغه دا ما پسې بس بس د دې نه وړاندې مالم علمي دوپړي مار اجازت نه راکوي کور راته خا کور د تخیم تعدیبه نه کوي د کور خوا کې ولاړې دا یې کور دی دا تب دا سی کارو کی اللہ دی دا شیطان نساتا دا کار بہو کی چی بیگم تب ہوئے چی سبا بزر پس سرکاری دوریم بہر بزم او شپا بمی بہری دا ورد چرتونوے چی دی خوارا زم کد دی عمل بارا کی دی وطرا خبرو کا نو ہر سب الٹا چی دا ہر سن بخلا جی کوئی شوی ٹھیک شوا اوست دا سی کار کوا چی ورزہ ورزه دا اوستا کار شو زه الله د کروڑپتی کا بلکې ارپتی الله دې شیطان نه ساته هغه پولیس زه ګوره پردو جی نه کوته نه ګورم ځکه چې زه ډېر شریف باندې خو تا ته ځکه ګورم چته خدای پاک ډیر خیسته پیدا کړی او خیس زما ډیر زیاته کمزوري ده الله دې د شیطان نه ساته اسی یو تپوس می کولو تپوسونه تپوس ک تپوسونه وایا وایا وین دا خدا چې زما چا سره کېدل کې دوه والا وا هغه ونشو څه کې چا زما نه وکړ اخو ماته دوړان دینه علم دوپړو کې پته لګیدلې و چې دا سړی ستا نه دی خو زکه خو ما وی زه خو یم چې دا کار زه ترسره کوم خو نه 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 غلط کار چرم نه کوم اول به علم دوپړو کې ګورم پس دا غینا پس بیا تا ته وینا کوم چې
زه یو سهیلۍ کره تللی وم اوس کور ته ځم. کور ته ځې؟ خو بالکل ځه. زه خو یم چې تر سړکه به ور سره لاړ شم، رکشه به درته وکړم، رکشه کې به دې کینم، بیا به درنه زه روان شم. ډېره مهرباني. نو خامخا ځې؟ زه الله دې مل شه، الله دې د شیطان نه ساته، الله دې د شیطان نه ساته. ورځه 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 ورځه، زه د خیره سره ابتدا خوش و اوس به د پاسه مرچ مساله په مزه مزه اچوم. کم مولا می پروردگار می د اغه جوړې نه خلاص کې د ګل پتیر دی خور نه ټول وینه را نو سکلا. او رښتیا ځان را سوه چې اغه کور مالک خبر کې چې غل را روان دی. کباب کل خبر رشتیا و خطا خیر کله خبر سره خزا وینم کنه بیا به دی خواه خشم. شیطان نساتا کومونه پیژندې؟ ما ډیر خلک نه پیژنې. زه د الله د بندیانو سره خیر خیګړه کول غواړم. خپنه شي تمبوره مې دواله پدیره نه خپنه شي. تمبوره پرېږدا خبره کوا. خبره دادا چې ما سره یو علم دی، علم دوپړی مار. علم دوپړی مار دا لاس علم دی؟ د علم نجوم ماما کېږي او دا زما روزګار دی. د علم دوپړی مار نه ماته پته لګېده چې بیګاله بستا په کور غل دروړي. غل؟ او غل داسې ډېر غل په سپینه جامه کې ګرځي چې غل دې کور ته دروړي دو نو اول به خو وهي خو به وټکي بیا به پولیس ته حواله کړي. زبه به د خیره که الله کړي خیری، الله دې د شیطان نه ساته. زبا پیار اعظم او تان بخبل د دې فیس اخلم. ویم کدا سی وی نو تا ته بس تا خپل بس ملوش. افرین الله دې د شیطان نه ساتا. هل او زما کور ته برازي زبم خوښ. کور خزی سرکاری کارونه هم داسې نو څه څه وکړم؟ ډیری کله به راځي؟ سبا پورې به راشه. ښه ده زه وځم. بای ډیری. خبره چې ډیری دي چېرته لاړو؟ ما دې نه اورېدلی چې سرکاري ټور باندې ځم. سرکاري ټور مور نه دی، بلوا دې کړې دی. هلته ځي. دا څه وی ممی؟ زه رښتیا وایم ما ته کباب ګل ویلو. څه؟ بس هغه به مل مې دوپړی مار کې کتلو. یار چې دا خزه سوکتا ډیر زر به پتو لګي هم پدی کباب ګل به معلومو. نن سبا خو د پلارانو نوم ادوار پاسې دو. خو خیر ګورو با. تانی ته رسیدلی چاره ته ویلی او ته دلته په آرام ناستې. ها څوک ما ناست
تک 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 شاډول د تا واچو سوکم زما لالا بس کنا زدا د مينت کوما الله دې شیطان نه ساته پیسې لګي بغیر د پیسو نه دا کار نه کیږي رشوت پور کول غواړي مانا لالا پیس پنځه زور پیرا کړی وی زدا لرا وړم او کنا سی فزول شي ته درګه دې په کار را وستل په کار دی کنا په دې دنیا کې خو بغیر د پیسې نه وې مچ بل په دې سوکم په کار نه نشي ضروره چې جمع کم ځان چې بل بیا راولم سبا یا صالح الله د شیطان نه مساتا زمانه تا نه د امید نو مری سي چو سه زغلان نو متلې نه چې غلال نه متلې نو بیا سره تلې وي سي چو سه یو نه چې میرا ته ویلو چې دا کور کې یو ګڼه تیرا کا او په خیلات باندې مکه در بوا نو دولت بدل راش دا لا کم قسم نه جوړم بس او یو چې تاسو دې راته نه جوړم نه خو دې کنه نو زما یو بار نشي را ګورې څه چو سر تایو دې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیب تدل دسکل یا لگا تا ته ویلو چې دا کور ته لاړ شه او جی ما ورته ویلو خود علم نجوم مطابق می ورته ویلو او زما خیال چې دنه سر غلطی شوی ده اور دې لیک ته پوس کوم یا لگا ته ما ته د وجه په دیوال اورې دی نو خیخ په دی وړاندې خو او ک گسا گسا خپا بدل ته خو ته غلط شوی کنه نو خی به دی خو کنه د خوده بدبخته د ثواب کار کې خلل راغلو خو زه خیر اسی چوسی زخو هم دا ډیر نیک بنده دی ډیر شریف بنده دی دی پریدا او که الله کړي خیری کنه نو تاسو ته به زه په علم نجوم کې لږ وګورم نو انشاء الله تعالی ستاسو ته رکیب به شي او بیا به چې دی نو د دوه ګونه نه درې ګونه ته واوړي که خیری ډیره مهرباني جی ډیره مهرباني زه به درنه اوسلار شم د الله په امان د الله په امان بچو بار بار روز یو کنه دزه بدر باندې کوم او پلمه بد په ډیران غرزو ما خلیشا نه خلکه کوم درته ویم خلیشا او په دې باندې خو میرا پاسولې قربان مې چې خاډه لا دوا کوي زئی تاسو دوار زئی ته بار روز یو کنه بار بار سره خبرې کوم بچیا څه خبرې مو سره کې هم تا کنه قربان چې انسان نه غلطی کیږي په خوبو ته پروزم ته وبو ته باسم ما بي بته واړه قربان اته ما چې دې کرا کړل اسن دار ده نه اته ما چې ورکا ولا زئی ور زئی روان جی روان روان سدي خوش راځي جی په زموږه زم کنه جی هي خبر چې دا کم قسم انسان دی زما خیال دی یا غبلی خزه دې پیسې وخته وی رقم دې وخته و د سره پیسې نه وی د سوچ کړي چې راځه خزه دې نه پیسې وخته رو تاسو سره د دوانو ترت نه لګي اولی معلومات کړي چې په کم کور کې ډیره پیسې ده نو چې وته پته لګیدل چې په دې کور کې ډیره پیسې ده نو ورغلې نه پاغه کور دا کا چولې ده نو بیا پولیس نیولې دي علام د شیطان نه ساته تانه کې خو ډیر والی مه د بوسوس خېته جوړ کړې دي د تانه ته ورغلم او د علم ټوپړو په وجه می راخلاص کو الله هم د شیطان نه ساته پرې د چ پتانه کې پروتو دا څه وی ممی شبانه رښتیا وای اخر بلارې دي دا څه خبرې مکو ستا او د شبانی د پاره خو زه ورغلم زما شبانی سره ډیر زیات همدردی ده دا سی صاحب دی شبانی چې زه د نظم وګوره کپلار دی راغو نو دا ورته نوې چې ته دلته راغلی الله هم د شیطان نه ساته ټیک ته په خپل علم نجوم کې وګوره چې دا خزه سوکته
اولی رور گورم چی روری معلوم شی چی خی پچاو گربم چی سرد خور غیب شی ٹھیک میس شبانی که فارغه کنو سبا ما سر خام خا ملو شا ما بده خدای پا فضل سرا علم دوپڑی مار کی داغ خدی درور نم او شکل معلوم کری دا خو بڑی خکارو کی دا سی خکارون خوزا همیشه کو خا اوز زما دا نفلون وقت دی زد ملار دا اللہ پامان اللہ هم دا شیطان نساتا آمین والله که ده بغیر ده کرهی نپریدم خوش ده کنم ده با تاسر گورم بچه چه کلمه بوده ده فردیران لرانه که کنم نو زمان نوم به گل پتید نگیم وستو ورزا خواه دلار شزا مروانی او گوره نسر دل توزی ها سرهای مره مرکولی کنم نو ده گوره زمان کس لاس کرده کلمه به فردیران پردی دیره مروانی جی دیره مروانی رسوان ازا بیر کباب بولا ده قرآن که ده دا ماسره ډیر زیات په دکو او کلمه نه دي ستا کلمه په ډیران بکړی وړی پرتی و یالا تو خو مینا لا را ولې کنا خور په دعا کوي او په کفلی کې نه روټ ما لالا دې راغو خورې خدای دې دعا قبول کا خو زرا تا دا وایا چې څه شو هغه کباب کولای نن والله که ژوند دې پرې د خورې که په کوټه کې او کټه کوټې د پاسې دومره ډزه بیا د لولم چې کلبې بوله پټې ران لړه کوم وای خوشو لالا چې ترامې اکه بابول نه دي مالی ستا پنځه زر روپۍ راوستي بل چې تاڼې دار نه پر رشوت کې ور کوم وای که بابول تا نه زما پنځه زر روپۍ واغسته او رشوت کې او دې خدای غرکا او دې خو ما په تاڼه کې اډو لیدلې نه دی وای ها او تا خبرم ده ده لاته ده پاوالات که پند شوه ما سه؟ او که ناویم رشتیاوه ما وی زمان پا سری اغا افسر تا شکایت کرده ده وی دستا بنگلی تا کانه در رشتی ده او دیر گن کپ و خط و گن کپ ده وی نیم لالا چی ده کباب گل لاشی کنه نو سم دیده بسوس خیر جور که وی بسوس خیر سی وی ده بسو لوگه با و تا کومه ده بزی کم خواه گن کپ ده کم دا دل خدا قرآن کرانه پشویه دا گن کم دوم را دزا بیده لولم دوم را دزا بیده لولم چه ده با یاد ساتی بای که بابی خدا قرآن کرانه پشویه ما ده چلو نمخایا خو صفا صفا را توشی ما وقت کرده دی گور خزی اصم گوره ما از خم مخرابا وا زدر تویم چه ما وقت نده کرده نده کرده نده کرده دادا تا چه درو خویلی دی نا چې دا دروغ دي نو ته پردې بنگلې ته غلاله ولې وړې دي تا درته چا ویلې دي ستا څه خیال دی چې زه به نه خبرېږم دا د هغه دویمه ښځې پیسې غوښتې نو ځکه دې ډاکه واچوله ګوره ښځې ګوره ښځې ته زما خبره خو واوره که نه نه اورم ستا خبره ته ګوره چې ستا د ښځې رور په چا باندې وام او که نه په خپله به دغه ښځه وتښتي تا وګورې زما بل خزه شتنا نو رور د کم زنه راغه یا بلته په خبره بدلی ته زما خبره خو اوره کنه خدای پاکا او زما خبره ته غوږ ولدی تاسو په مصیبت اوریدو الله دې د شیطان نه ساته ویم دا خبره چې تارا دوویل گنی من خوب بودو او طول مال حال بیرانه وڑیو زما غونتی چی نیک بندیان الله پیدا کری دی هم ستاسو د حفاظت لپاره الله دې د شیطان نه ساته دا واخلی تاسو خپل پیس خیر دی که نه د کنی د سره خیر دی واپس یې والا نه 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 دا ستا حق دی ډیره ډیره مهرباني ډیره ډیره مهرباني ګوره
کتا باندې سموسیبت مراتلو کنا نو زب دوڑان دین حاضرم تاسو ته او خبروم بلی دا بده په ما غټه سانی الله دې شیطان نه ساتا چې ما زغ دې تری یا خو زما د یاري نه پور پریخو او یا ملک بدر شوی دی دا ملک یې ټو پریخو اے چکلالا سما خیال کې جوړ لا او کدی ته ټولې وی کنه نو بیا واپس لاړ شي صحیح نه لا غته یو مصیبت نه دی یو مصیبت نه دی راغلی کوم ځای کې وی کم زه کوم اسمان کیو ودا خدای نه یک وخت خدای ته پتا ده خدای ته علم دي چرور پسې دې کړې دم تانی ته کړو م تانی ته مې چرور دې لا خلاص کوم 15000 روپۍ نور کوی نه ده کمې دي لږ زره برکه الوبې پرې دم نس ما سره 15000 روپۍ کم زه کی چې زی تا ده راولم نو چې نشته کنه نو بس به دې لالا پرې دا پرې دې چې بس مردار شو مته تانه کی ته ګوره چې دې ورځ به کمریو کنه والا الله دې زمانہ لا باندې صبر کوا چې نه نامې راشي کنه نو ته ورته خېما زما لري لا لا ته دې وګورو ولې ته داخله یې نه کوم څه هغه څه ټینګ دي کراو کنه نو پدې کوټ کې د مروړم لا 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 دې ما ته مکو لا لا دې ولا لا دې ولا لا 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 خبر ولا لا کوا لا لا داخله لا لا وړې لا لا خبر ولا لا زه خیال ته دفتر باندې زما خل ډیر زیات انتظار دی وکړو ډیر زیات انتظار وکړو الله دې د شیطان نه ساته ډیر انتظار درا باندې وکړو علمي دوپړی مار کې مو کته چې ستا واده بچا سره کیږي ها چا سره بکیږي ډیر کوشش مې وکړو بی اندازې کوشش مې وکړو هم زمانه ما پکې راوته ته رښتیا وې بالکل رښتیا وېم زه حیران شوم چې مې دا څنګه چلو شو زما د مور هم تاسو چې زما واده لري تاسو روشي ځکه چې ته ډیر خو د کار زلمی او زما پلار بل وادم کړی دی وېم زما د زړه خبره دی وکا ستا د پاره خو بزو خپل ځان مو وجنم الله دې د شیطان نه ساته خو دې مکا مړی دې ستا دشمنان زما دشمنان چرته دي خو یو دشمن مې د کوم مولای تخته کی سره ضروره او ته کایو چې د زینه نو خوازه یو سو کې کاکا ماونه پیژندې ما بوس په خپل او پیژنې وای دا جنې دا سره سوک دا حال غویا کنه دز در باندې کوم او کول می بده اوس پټه ران پرتی وای نو په خبره دا د زراته ما زه دې پیژنې منو ته دا جنې سوک دا وای ما نشه دوه کاکوله ته کبا ګل نه یم یم کنه وای تینو هم ته یې کنه وای ته زما د خور خاون نه حول ولا قوه الا بالله دا ما غدي خراب شوی دی که سچل در باندې شوی دی زما خزه خو بدا جوړی کی دا چې را سره دا وای نو چې دا جوړی کی
نو بیا زما د خور خاون کباب گل سوک دے کباب گل نو زت څه خبر چې چرته دے سوک دے سوک نه څنګه نه دی ولې ته زما د خور خاون نه یم ته یې کنه ته خدای نه بخت ما نشه دو ککول نه جاسو نه کی خبره ته وکه نه سړیا را یاد شو کنه غ کباب یا دے او ماغه او کباب خرصول غبد داس استیر شو داس لاړو پکما داس لاړو داس زما غونته هو به زما غونته شکل او دغه سي شکل خبر نشه نه نه بس الله کار دے پروردگار دے هر قسم بندیان پیدا کئ یو نیم تن شکل چې کم دے یو بل سره کله نه کله ملاویږي کنه او زبر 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 خوراکه خوراکه الګ زیرا کته بیا سي زکنه شیطان نساتا محترمی شبانی سره ملو شو نو چې شبانی سره ملو شو نو ما زر علمی دوپلی ما کو کر نو دا خدای ضرور شکل مو کتو سوبر الله دې دا شیطان نساتا په شکل مې په جندو سبا کا لا کړی خیری په یو بدماش به و او سم به پټکو خدا غ بدماش زپاره با دا رقم ضرورتی هسی سمر رقم بلگی اللہ دے دا شیطان نساتا گرانی شوا ہر شے گران شو بدماشانو خپل قیمت زیاد کو نو زما خیال لے تقریباً چی پنزل لس زر روپے بغواری او که زیادے گوختے اب زور کم نور کار زما دے اللہ ہم دا شیطان نساتا کباب گولا ته څومره ښه یې هسې تا سره به زما ژوند ډېر ښه تېرېږي الله دې د شیطان له ساته پروردګار عالم دا خو به د واده نه پس بلب شوي چې ته څومره شیطان یې په دغه زما مطلب دی چې تس الله دې د شیطان له ساته دا پیسې وایي الله تعالی دې دا پیسې په هغه ځای کې په کار راوله کله چې د شبانی وادي کباب کولا زخم زما لور سره متواده وکړه تا نه ښه انسان به زما لور ته کوم ځای میلاویږي دا خبره ورته ما د سندرې ویلو نه وړاندې وکړه مل شبانی انشاءالله تعالی واده به هم تا سره کوم کښېري اوس داسې حساب دی چې زه درنه ځم زه به چې دغه ستا د بند رور څه به نیکسو کوم که نه چې په یو بدماشې ښه وټکوم څه به یاد ساتي ممی که ډېرې تم پته ولګېده هغه به خفه کېږي نه ستړی شوې ټول ستا سای مړه بچیا په ایمان که دی ژوندی پرېږدم دا واخله 15,000 روپۍ آفرین وای دا کوم ځای وای مونږ ستا د فیدې سوچونه کوو ته راپسې منډې وې او ما وژنې
اوس دی والله کا وژنم بس انت خود ځان نه خبر کنه استاد ته څه پته ده یو کس ته یو کس ویم څومره شرارت چې کوي کنه ما غسړی کوي مکه بنده دی چې هغه تڼېدار ته وایي او تا پرې وایي واته یې راته نوم واخله چې کولمې دله په ډېران غورځوم او که نه نه خو ټیک ده که نه ته اوس داسې کار وکړه ما سره پاسه پاسه چې زه د ځای درته وخېم او به چې څنګه د کور نه روځي که نه د ګېټ نه بس سمې وټکوه ګوره ته زما څومره خیال ساتې خیال به نه ساته را پنځه زره راکړه څه پکې نو دا اوس که هغه تڼېدار دې ونیسي یا چرته تانې ته دې څوک بوزي او مسله جوړه چې بیا هغه تانېدار له خو رشوت کې دا ورکړم که نه یو سل ته نه راکه یار مره سل پرېږده څه د تیالې پیسې غونډې به ورله ورکړم چې کیسه شته که به د هغې کې به حوالات کې بند کړي نو بیا ته راځه چې زه یې درته وښیم راځه راپاسه راځه ما ته زه وښیه بس راځه مخکې شه راځه خامبیزه کوم بس په ورځه او داسې پې کوم او کلپې ولا پټېران غورځوم صبر خبره ده وکې ده د صبر نه به له کار اخلي څنګه چې دی راوځي بس دې ته به نه پرېږدي چې زه دې ځانم وکړي ټسو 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 څه مې دسو ویم وی خو غمه شوی ستا دې ته پلام خلاص وي پوهشه ته زه چېرته ډزو کښې خوب نه شې ځه الله مې د ډزو نه ساته زه وایې ځه بس ودرېږه وته دې اوس خدای راوباسي دا به ورته زه ویم دا به ورته زه ویم علم دوپرو کښې مې چوکته نو چا در باندې را باندې کړي وو را منډه مې که الله دې د شیطان نه ساته اخر زه ولې ووالم او دا څوک وو تا راځي که پولیس ته حواله کړې وو که نه غلاله چې راغلی وو بس هغه غونډه له رقم ورکړو او خېپې وټکولې الله دې د شیطان نه ساته څه راځي که زه به راځي کوم دغسې وام څنګه چې زه ووایلم پولیس کښې رپورټ وکړه پولیس کښې رپورټ وکړه پرې نه دي څنګه چې ته وټکولې دغه رنګ یې په پولیس وټکوه ډېره ښه بجي زه شاب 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 لوبه مې ګرمه کړه دی به تڼې ته لاړ شي او زه به شبانې کړه الله مې د شیطان نه ساته ته ته رازق صاحب په وینا ګلپتي روولې ها بالکل دا خو ښکاره خبره ده چې هغه ما په غلا کښې نیولی وو نو بدل خو بیې اخېستو را نه کړه ته غم مه کوه زه ګلپتي او رازق دواړه راولم ته فلحال ټیک شوې پدی سات الله هم د شیطان نه ساته د شبانی موري او زما خوخي ستا د بند رور مې په بدماشانو ښه ووالو سم مې پرې وټکولو پوره په دېرش زره روپۍ پیسې دنه بالکل نه اخلم اوس خو تاسو زما رشته دار شوي او بله خبره دا ده چې زما هم څه حق جوړېږي ټیک د پنځلس زره روپۍ رانه راکوي هغه به زه بیا په خیرات کښې ورکوم ځکه چې خدای پاک تاسو د دې بلا نه خلاص کوي او دا دې ښه ووي ما به د جیب نه ورکړی وې خو بیا به م خیرات نه کېږي زه ویم چې دا بلا م د عمر دپاره د سر نه خوښ وي ښه زه ورځم پیسې یې راوړم او بله خبره چې رپورټ به د شبانی په پلار کېږي چې لږ زور ورشي ستاسو نامه به پکې نه راځي الله هم د شیطان نه ساته
زازا رقم روڑا زازا تیرا خدا شبانی کہ اللہ کڑی خیر وی کنا نستا ڈولے بڈیر زریو سم او بل خبر دادا چت بم ما سر ڈیر زیات خوشالے الا کہ اللہ تعالی دے شیطان نو ساتلی اللہ حد دے شیطان نو ساتا دس وی لالا ویم کل میمی والا بار پر دیران خورزولی خو بلا جوڑا کل میمی سرا نوی زکا میں پریخو او باقی میں دلا خطا کولیا دے وی ویم دیر خدیو کلالا چی تی بار ناکا پاوالا کی بندو لکنا نم دا سی ور سرا پاکارو کل پتیلا بارو دا مل مائما ما خیال لیا جوڑ سوک مل مدی خور زور زمخا زور زلالا زتانه بدمشو باسم ودا سبد ماشو تا سبد تبیا ویا بهم بدمشو دن باسم بالکل جی دا خود ثواب کار دی جی خدای خبر چې ما کې دا بدمشو کوم ځای کې خطی ده خان وړاندې شه بالکل جی زا زا وړاندې شه کنه ها راځي زا اچي ها زدا خیره کول پتیر خوې بوتلو اوس په تانه کې سم برابر کی یا اللہ دا شیطانے نے موسا دی خدی کباب گل تراب لے آو رالم بار دی زمان گل پتیر لالاو لے دو چاورت آواز کرے ہو بلکل چاورت آواز کرے ہو خدا در تپتنی جی چاورت آواز کرے ہو تانی دارو بوئی تلو ولی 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 جواب ما سر نشتا ولی ولی بنے کیا جی ولی جی ہر چا سر بدماشیانی کئی ہو بی گناہ خلق وی نبوزی بینا تانی دار اس پس کی گی نکرن دا سے بنوے کہ جوز بس کی گی تب اداوے اس پس چل کی گا لکا اس پس چل کی گی وی خیر دا خبر پریدا زو سنیک شم پینزا والا وقتا منس کم لا سپور تک جی دعا ہو کو تازه ساوره ما پینزا والا وقتا منس او تا بلکل بلکل سوال می قبول شوی دا خیر سر سا سوال دا سوال می کړو الله ته چې یا الله یا پروردگارا یا رب العالمین دا سوال می قبول کړه خدای یو بل خیسته خزر راکې بس نیکی به مې د لاسه شوي نو بس سوال می قبول شو سس ته بس بل وعده کې چې به تا ژوندې وخورم ولې به مې ژوندې وخورې ژوندې به مې څنګه وخورې چې اوس پروردگار زما سوال قبول کړو نو دې کې ستا کار شته زما به کې کار شته زه به تا د پاسمان کې ستر وخت خبره وکړه یالا تازه دې په څه مصیبت اړه ولې ما ته دې لاس خو زما یو ورځ په آرام نشته دې یالا دې به ګل پتیر لالا را ولې چې دې څه په دې بس کی دا خبر ازاک صاحب چراغي تا ګل پتیر ته ویلو چې دا جفان و اخر دې قصور سو یار صاحب ما خو ورته نه دی ویل بل په خدای کا خو ته ما ته ویلې دي جی نو بیا دې چا په وینا دې جفان والو اول دې والو دا خو ما ته کباب ګول ویلو چې د په شیطانې زوالات راغلم چې سس کباب ګول درته ویلو کباب ګول خو ما ته ویلو چې دا ګول په تیر والې زو سپوي شم تس چې زم خپوي شم او خان زم خپوي شم کنه اول ته د وهلو د پاره مالا پورا 5000 روپۍ راک کرب شو چې بیا را نه واغه سم دا ولې وی ولې تا په دا والات نه نه ساتوم بیا وی دغه 5000 روپیا به تانه دا لور کو ها نو دا خبره ده تاسو زئی تاسو زئی و زه پوه شه او کباب ګل ویم ولا کا کباب پریدم خان څه کباب ګل دته یادوم کنه جی دومره ډزې او پی کوم دومره ډزې او پی کوم چې کول مې به په ډیران غورځم ا
اللحم الشيطان نساتا امين هذا ولد نانو خواخي محترمي داسدي تخ يخرج انا بيادي بو يوم اسمي بويكا شذا سجل دمر غد كار ديوكو تزي دبن خلاصكم ما بخبل مرضي تدي دبلا دمرجنا بغير ما بخبل نور تعال دركا استا قبول هذا دا كويدن لما قبول هذا قبول هذا قبول هذا تدي دبلا دمرجنا بغير دا كويدن مبارك شلوري شباني جي از خوي ما رضا جي بحر يوم چکر در کم بدي نوشانه کی جدا کوئی دن بخت ورشی زلوری نارا سے ورسا اس کو تاسو دوانا ما یو رشتہ کیوں تڑا لیش وی میرا ختم ممی اللہ ہم دا شیطان نساتا رازی رازی لڑو دن خواخی فما ہم خشن زما دا خیال لچی دا هر سمون سرا دا کباب گل پا وینا کی گی بلکل او ما تهوی چه دا جب خان بنگلی تا ورورا نو دولت من بشی او ما تهوی دا طول شیطانه دا جب خان ده او ما تهوی چه دای درازک پا وینا توالی ده دی مال یوزل پا گوتو را کی نو زبر تخوخشم وزه خوی بلکل نپریدم اوه ویم دزی پیکم او کلمی پا دیران خوردم تاسو زی و زی تاسو زی زپوش و زما کار زور پس ورزم Hey! زیاده خکولی خکاری دوازن اوڑان دی هر سکم دا سوائی
خو چې کله ورته بله وخاندي که نه نړون بیا تېره شي ما سې نه ته داسې ونه کې نه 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 زه تا سره واده کوم چې د به بل چا ته بالکل نه ګورم و د خدای نیکبخت یې زه دا تصور هم نشم کولی چې ستا نه بغیر به زه بل چا ته وګورم یا به زه بل واده وکړم زما تا سره ډېره زیاته مینه ده او دا به د دې دنیا ته خیم چې مینه څه ته وایي ته رښتیا وې ما کله دروغ ویلي بیا راځه چې ځو اوس مې چې کویدن کړې ده نو څنګه یې ماته کړم دشمن به مې شي نو څه څه وکړم بس پچا به ختم کړم تا فرډي زما زوم شو نو نور کار به راله ګوري ته دې شته جداد نه به مې خلاص کړي هلو ډیډي راځه لور راځه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله تاسو درې واړه د شیطان نه په امان کې وساته یوازې هغه شیطان په خوله یادیږي په دې دنیا په انسانانو کې غټ غټ شیطانان شته ښکاري به درویش درویش هغوی به غټ شیطان بالکل شته کله کله به مو سره ملاقات کیږي ډېر اعلی ډېر اعلی ډېر بختوري څه مطلب مطلب دا چې شیطان شیطان نما سړي پسې ګرځي څکه دې ورسره ملاقات کیږي بالکل د صحیح زما اکثر هم تا سره ملاقات کیږي کباب ګلا ما ته پته ولګېده چې ستا د شبانې سره کوئی جن شوه ویم ډېره بختوره ده ډېره زیاته بختوره ده چې زما غوندې زلمي سره یې کویدن شوه شریف النفس یو ښه ځوان یو ډېر اعلی ترین ځوان الله تعالی هم د شیطان نه په امان کې وساته تا نه یادوم حق الله حق د خپل قسمت حال وګورئ د واده فال وګورئ چې کله به م وادي د دولت دپاره فال وګورئ څو فیصد صحیح د ماهر علم نجومي مشهور جوتشي مانه فایده واخلی حق الله حق اره شفراډی دا ټول فراډیان دي مکمل فراډیان دي سچل ول باندې ځان له پیسې پیدا کوي ممی یو خو دل می دپړو ماهر دی او بل دا چې دا आवाज وکړو د شبانه پلاړه ورشه راه ولا چې دا شبانه او دا کباب کول واده به کامیاب وي او کنه نه نه یاره علم دپړو کې مې کتلې دي کنه ولی به کامیاب نه را وستو ته عزت نشته زه خیر نه را به ولم هغه مو مور چې سوي کنه اوس په ځول به ووري او دا غدي ای فراډیان دي کنه دا اوس بالکل دا په څو ته چل جوړ کړه یا الله د شیطان نه مې وڅاتې خیر پرې چې را ولی پر وستو کې څه بدیت دی د دل مینه جنبه مو ګورو یار ما ته پته ده ما ته دا خلق معلوم دي دا ټول غلط کاریو کو خو سکه او سو وته وي حق الله فال ګورای د قسمت فال ګورای راځه شو کی صاحب حق الله حق ادا کینا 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 بس چې کینا کینا نو راځه ته کینا ته ما په دې سي کینا ته دغه ته کینا ځه چرته نو دلته ته ما صد کینا سدی ته خدا سره ته ګوري زما خیلی جو چیلی می دن پتک کری ایک نمبر فراڈی خپل خزا در نخفا ویم واده که ایت ده شیطانانو مچلا پا دی ما نش دوکا کولی رقم غواری پیسی غواری اللہ ده شیطان نمی ساتا ده پیسو گی بطی زنا بی بی زما علم نجوم دا وی چې دې تا سره واده کوي اواو خو قسمت کې دې واده نشتا ولی بی بی ستا ستوري دا وی چې کلم ستا وادي نو په هغه شپه به ستا زلمی یعنې ستا خاون مري داسه وی جوګي صاحب جوګي رښتیا وی دروغ نه وی دروغ وی دروغ ورکه 5000 روپۍ ورکه اوس به هر څه بدل شي مرګ په پیسو نه بدلېږي که زما په خبره دې یقین نه
نو کاور سره واده پخپله به درته پته ولګي حکلا حکلا دروغ دي سړیا دروغ دته وګورو دې خبرې ته وګوره الله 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 هم د شیطان نه ساته نو بیا خو به ما سره واده کې که نه بابا ولې ولې به نه کوم واده خو به درته خامخا کوم خو اوس لږ زما ضروري کار دی انشاءالله زه به بیا راځم ولې به نه کوم واده خو به کوم ته خدایه زما د لور ژوند خو به تبا شي مدرقة مدرقة شرطة زي ها مدرقة ما وري دلي دي جتا دوام وعدك ها دابا جتا سو تا چا دشمن ويلي زدا سي كار كوما انا نميرات خيا ینه داس در باندې کوم خپل می بدوس پټه ران پرو خبره جی ووري جی کنه اول می جی واده کول جی اول می جی واده کول در رزاق لور سره خوصو سره واده نکوم بالکل وسره نکوم جی او کم رزاق وای هغه تا سره تانه کی نو جی تانه کی چې در سره وا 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 اے بس دا خو بیا خبره سانه ده وای جی او بالکل زات چې زما ته کور خو یا زما معلومات کوم او شګینه قسم په خدای داس در باندې کوم خپل می بدوس په می تاسو جی لک صبر خو کی کنه او ستو وجد مو صبر وکړه خو سموسی ال تی جی په پخیدی ډیر خسته خوشبو کنه جی ما راغشتي تاسو له خو بس اوس مخه لراغ نه مې زر د لبرول مې درزن ما نوم دوا ما نوم دوا لار شو چکنی و سره ډیر را بالکل نو او کنه چې دا شابا زر را زوي دا دې سمو سوچ وره مټو لغه سمې یخش او په ایمانه ها او ته خو را سره دو کو کو دې خو ته خو دوا زمرا کو ته لبر راځي او کنه بچیا زمو سره زاک پسې زمو ہے مرګ سره سو کو دکې هغه کباب ګوله متفقیدو اوس په هغه چری مې راځي ممی سما دا قسمت دومره خراب ولې دی ته غم مه کوه شبانې لورې ستا قسمت خو و چې دغه فراډي نه خلاصه شوې لورې اوس په ته نه پرېږدې ورته یې ما سره واده وکړه کینې وژنم دي ما خیال دی جوړ بیزی دیشته وای روزوای افسرو روزا یا سوکرا لیرا خچاره بابیو د بابی لورې السلام علیکم انکل دا کما کلا سوګ دوی ته سلام دی وته کو کما کلا انکل انکل ترته وی کنه وا دې سره خبره کاګو کنه تاسو ګوره خپته دا چې د کباب ګل خزا زما خور او تاسو ولا بیا مو دا ور کوي تاسو پته ده کنه چې زه سړی باندې ډزو کم کنه نو بیا کول می په ډیران پرتی مونږ ته دا پته نه واچې دې دومره فراډ دي او نو ما نه خو بم کم اس کم ته پوس کړو کنه نو ته کم اس کم کم زیوی پتا نه کیو ما ستا د پلار د لاسا ګور په څیر ګلا مونږ ته پته نه وا چې ستا خور دا غ خزه ده و هم دا واده ختم کګی نه خبر نه تا واده بکیږي او ضرور بکیږي بیا دستا تیار شه اخپل کول می د پټیران لټاوا نو ست زما خبره خواره کنا سدی ګورا زما د لور په نصیب کې واده نشتا ما ته نجوم ویلې دي چې تا چاته واده شي هغه سړی به مري نه مړا هاو وای اوستا غته وا چې دې جنې سره به واده کې هغه به د مرګ د هرنا نه کوي او په ایمان اله دې خبرو کوي ایله با زما زما ده خور ده روب لنده راشی آه بلکو ها دا وقت لسر اقام خواه اوز پا تو پا زور و پا بدمان شه غطوه چه دا واده با که بلکل جی زخویم کنی که ده دان سر خواه
نو کنور نه دې سره کنه دا خو ستدا مال راکا جنه ته به داسې کارو کې ته به ځان تیار کې او ما سره به لاړه شو هغه پسې به دې کور لپوزم کباب لګولو دغه کب لګولو سلی ونیما یا الله د شیطان نه ساتي او د بل واده نه ترته ویم دروغ ما وایې صفا صفا خبره کړه نو صفا صفا خبره ده ته کومه کړه چې بل واده مې نه دې کړې نه دې کړې نه دې کړې که یقین دې نه راځي دغه چې یو ښکلی ځای کې چکر درته درکړم کېدې چې که اعتبار دې راباندې راشي او که ماته پته ولګېده چې تا دویم واده کړی دی نو بیا نو کامیرا والا جانان ما پیو لکنه خیر څه به در باندې بار وکړم او خیر څه ما د لالا نه بچل تاسو دا څه چیزو یره چې دې پریتو نوم والی کنه ما ځکه مې کار پریدي خو سوچ نو دا دې کدا په کار سره خو خزدو و دا زما خور دا مزغو کې دې بوستي وای د دسه دا د خزده کې نه تپوست یو کا دا مال د خدای زما خزده الله دې د شیطان نه ساته او زستا سیم زروایا زروایا کې دې دس در باندې کوم او کل می دې پټیران غورزوم تا سره ما په غلطۍ کوې دن کړی دا سر تا خو چې ما وعده نه دی کړې ما وعده نه دی کړې کنه ما خو کوی دن کړی دا او کوی دن بس ما تاو غنه زستا چن غلې ما او ما سره به وعده کی غنی دې بری کلمې په ډیرا نه غورځي نو کوا د مې وکړو نو زب مرشم کنه تا اوس تا خپل قسمت دی کوا د دیو کو نو وجنم دی او کوا د دیو نو کو نو زه دی وجنم او کدا دواړه کار دی کو نو زه دی وجنم ته به وجنی یا به نه وجنی او زه اوس وجنم نجومی دی جنا ته ویلی دی چې شا سره د موادو کو کنه ناغه زلمه او پاغش پمری نو کبا ګل تا خو پتا ده کنه څنګه بو سره واده کیا اپه ځان وځ بیس ها نو دا خبره ده پای د چې ګس ګم بچی نو ما خبره خو اوره کنه ګوره ګوره ته په خوده باندې بار کې ته په خبره نه پويږي وې مزه واده نکوما نکوما نو زه چې واده وکم زه به مړ شم نو چې زه مړ شم ته به کونډ شي او چې ته کونډ شي نو کونډ سره څوک واده نه کوي کنه زه دې کونډ شم کونډ دې شم زه ته به ما سره واده کې زه ما دې وم توبه پروردګار نه کوم کنه نه کوم کنه اوس پر له ستاد خزوره مجازه تا کوم اوس په ما سره واده کې کني هغه عمل به سره وکم شبانه ډیر زیات نه وخت کو یاره یک چرتم لذی را بشی ممی چنغول میرا وستو بس تاسو ته واده بندوبست کوئ واده نه کوم کنه چې واده نه کوم کنه څنګه باندې کې واده دا ستا چنغله ده دوی ما واده کومه خو کومه خدا به ما سره به کور ته ځي چې هغه وی واده کنو بیا واده کوم ټیک تا زه هم در سره ځم مخکې شه مخکې مرګ سره څوک واده کوي الله لالا عجیبه کار ورسره وشو
ویم چې ما ته پته ولګېدا نو ما هم ولې اجازت ورکړو بیا لکه واده خو لالا مرګ داسې شی دی چې واده څه که د دنیا خزانې م ورته کېدې که نه نو هغه هم نه قبلی وای که بابیا ته یعنې ښځې دی ما په زور واده کوي خو دوی ته ما دا خبره وکړه ملکه زما خوږې ښځې درله اجازت درکړو که نه نو بیا ټیک د واده کوم ګینې نه کوم دوی ته ووایه چې زه ولې اجازت نه ورکوم یعنې خورې ستا اجازت شته او که نه بلکل اجازت دی خپلې خبرې نه واوړه اجازت ورنه کېږي ته څه نوی سړی نه یې ډېرو خلکو دوه ودونه کړي دي ته وکړه وای ویم د واده په شپه به زه مرم که نه مرګ او ژوند د الله په لاس کې دی مرشه وای لب هم ته ځان خلاص شي پوه زه واده ورسره وکړه څه وړاندې شه اوس خو به دې راسره پلار هم واده کوي مخکې شه ویم هغه پلار مې مړ دی که نه په رښتیا مې ورته په نکاح کولې ممي دې لاس نه یې کلک ونیسه چونه تختې خبره ده ما واورئ ګوره که چېرته مړ شوم که نه ګوره بې کفله مې حق نه کوي خدای چې تا ته پېښه کړي نو ځان دې ورته مېښه کړي لکه کباب ګل زما خبره وګوره تا ته نه وایم سړیه ته ځه ته ورورو ځه زه دې سره یو ضروري خبره کوم زه ممي دلته کور ته ورځه زه درځم زه ګورم چې دې ماته څه وایي ښه شبانې زه ځمه کور رانږدې شو ګوره چې د نور نه تختې ګورې ام چېرته به تختې هېڅ چېرته نه شي تختې دی د خدای نیکبخت تا سره زما د تیښتې په دغه دی خو خبرې ته زما غوږ کېده ما زغولې مې یو ضروري خبره راله خبره دا ده که نه چې زه تا ته رښتیا ویم خو ته زما په خبره عمل نه کوې نو زه پرې عمل کوم وایه وایه ته څه وایې په چالاکي به نه کوې خو چالاکي نه وکړم درسره دلته دوه ټوټې کړم ته په خدای اعتبار کې چالاکي نه کوم صفا خبره درته کوم داسې چل دی چې زما د ښځې ورور دی او بدماش دی او غټ بدماش دی نو زما ښځه نه ده چې کله هم زما هغې سره څه بدلی لکه څه خبره اتره راسې راشي که نه هغه خپل ورور ته ووایي چې ورور ته هغه ووایي ورور یې په ما راباندې کړي بس ومې ووایي ښه نو بیا نو بیا دا که نه نو چې راباندې راباندې کړي نو زه هم انسان یم نو زما دې مازغو کې یعنې زړه ته یو خبره راغله هغه دا راغله چې مړې ولېږه په ولا کې دې پرېږدم انتقام به دنه اخلم وم ویل زه به بل واده کوم او دې دپاره کوم چې زه خو هم لږ په مینه باندې ژوند تېر کړم که نه نو واده خو درسره زه کوم که نه نو چې زه مړ شم نو په واده باندې زه تنده راچوم خو طریقه ته ښیم مازغو له مې ډېره ښایسته خبره راغلې ده هغه دا ده که الله کړي خیر زه به یو مریض وګورم مریض که نه ده که چې زن کدني بس هغې سره به درله نیکه وتړم چې نکاح درله وتړم نو هغه خو بس مې ورځ نیمه پس مري خو چې څنګه مړ شي بیا به تا سره واده وکړم نه ته ماته ده ووایه چې مریض به ګورو چېرته مړی یا به زه پس پیدا کړم زما کار دی زما کار دی به چېرته بیا دغه کړم خو ته به یو کار کړې زما زړه دپاره دا ګل په دیر سر خوړلی نه دی د ده زه بدماشي ختمول غواړم ته به ورته زه تا سره واده کوم بس هسې ورته ووایه هسې بس ټیک ده ستا خبره مې خوښه شوه راځې چې ټیک شو که نه بس او راځه بس لالا زه خو ویم چې تا لهم جینې ګورم چې ستا هم کور آباد کړم ویم خبره خو دې خورې ډېره ښه وکړه خو ما له به ګوره داسې جینې ګورې چې زما غوندې بدماشي کړي یعنې نو ټونګه ټونګه بدماشي به هم کوو او والټه کول به هم کوو که نه نو لالا داسې جینې به کوم ځای کې لالا غنې کوم داسې جینې پیدا کړه الله هم د شیطان نه ساته څوک ده وایې او ته دا واده نه راوتښتېدې څه نه یار لالا دا څه خبرې کوې واده نه بولې تښتم رضا شبانی ولیا جی نه ته بیا راغې ها ما دا سوچ کو مې چې د کباب ګل کور نو رانو ته د خاص واده شته نو بیا نه ته زما خوخي زه تا سره واده کوم نه نه خدای ته وګوره زه تا سره واده نه کوم واده به څنګه نه کی ویم په خدای چې دا بدماشي پرېږدم خو زه تا سره واده نه کوم سلام وژنې وای ورشه کباب ګله نکاح والا را والا او مسر سره واده کوم زه خو یم الله دې له شیطان نه وساته دا چې ګرګو چې اول یو مریض ګورو مریض ګورو چې زه یې واده ته راځه کوم ٹھیک ہے راجا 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 سکندر
سکندر رورا مرام درنا پاتے کے غمنا لالا اللہ بخیر کی تائلہ بھی لئے جنے پس زڑا بے لو دو مرام مرام سکندر تا غبے وفا مینا تلا سمرم ماتے وے چتا سر باوا تکو او پخپلا بلتا وادا شوا اللہ بخیر کی لالا نسکندر ماں دے ڈاکٹر خبری ہو رہے تھے چھتا تے وے چھتا کپن دا پن بندو بسور لکوا دا اللہ نا منع امید اکے گا اللہ بخیر کی لالا السلام علیکم جی السلام علیکم سنگا تا ویتونه خدی او هو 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 دغه ډیر خراب حالت دی او کنه ډاکټر صاحب مې دې چنه پات کیږي مری واسه تقریبا سمره سات کې کومړ شي تا خو دې لا کار دې ډاکټر ته ویلې چورز نیمه کې مری واسه شبانی زه خو يم دا خدی بس چې څنګه ستا خو خې ولی سدي اسی دا جنه وای کنه چې زه به داسې سړی سره واده کوم چې مري چې دې دنیا نه لږ خوشاله لاړ شي څه پته لګي چې په دنیا کې ولا څوک واده کوي او کنه کوي نو ستا څنګه خوښه ده ټیک ده جی ورور خو میاسې مري پرېږده چې د واده د ارمان خو پوره شي دا هر څه زه د ثواب دپاره کوم چې ثواب مې وشي نو داسې چلې زما وروره ته به داسې وکړي چې دا رول به دې ریړه کې واچوي که نه او د دې کوټه وای واده د پاره بوزي ته تاسې کار وکړه چې تاسو کنه مور خپل خبر کا او زه د مریض در ولم ټیک ته خو هم زه ته زه ته زه الله به خیر کی مبارک شه د واده کار دی وشو ما ته وته زه او زه در پځ درلم لا تر اوسه پور رانه لا نو اخر ته چرته لاړه چرته کباب ولې تختې دلی نه دام کې دیش ممی ډېر اسلام علیکم وعلیکم سلام دا چرته تللی وې کباب ګل سره ناستو هغه به هم راشي خو ممی زه به په هر حالت کې د کباب ګل سره واده کوم هغه به تا سره څنګه واده وکړي هغه ته خو پته چې زه مرم موږ خپلو کې یو بله فیصله وکړه ممی څه فیصله زه به یو مریض سره واده وکړم هغه خو بس مري زما واده سره به زر مړ شي نو بیا نو بیا دا چې زه به کباب ګل سره واده وکړم دویم خو به نه مري کنه خبره خو دې ټیک وکړه خو مریض به د کوم ځای نه پیدا کړي ته مریض بندوبست کباب ګل کړی دی بس کباب ګل را روان دی د مریض وارثانو تاسو ډاکټرانو ویلي دي چې دې کور ته بوزي دې ختم دی بس هغې ځان سره راولي تاسو د واده بندوبست وکړي او واسه نه فورن را سره نکاو نه پیدو و مالتا می پا قبرستان که خاق نکی بیا بس کام های تکرم لالا معلوماتی و که معلوماتو بس تک ده خوری ستا منم بوشوی کنه تو کل پا اللہ ده یا اللہ سوال در تکام پروردگارا چه ده خط ده لاسا می مد مکی پروردگارا که ده خط ده لاسا ده مرکم نو دنیا برا پوری خان دی خدای پاکا او پا شرمونو بو شرمیگم اوه خیر دے خوری پا شرمونو بو شرمیگم او بیال تا قبرستان کی میں چخخ کی نو مڑو سر بدا گپ تا لگولم نیما پا شرمونو بو شرمیگم ورزم پی خوری دوارا تا کوا زلالا اللہ دی ملچا آمین یا اللہ دی زبرزا خوب یا ما تو وایا خان ریم بدا تا نسل اللہ خوری وی رو را زبرزا پا خلال زبرزا لگا دیکھا خوری زبرزا الله خیر
يلا تهمل شي. ارماني لار نشي رازق سيبا دا نکاحوان راغلي دي نا اوس پراشي اغه دراعه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ډير دنا وخت کو کنه سړي تا کو تا مریض مرشه وي نو بیا راضي دي خير دي اوس په نکاح وتړي کنه خاص چل دي زه درنه زما کنه چې دي مریض بندوبس وکم کنه چې قبر ولو کړي یاله کا دا کم کلی کې به خخوي برکلی کې او کنه نکاح نه وړاندې مړ نشي دا نکاح وانځي به دا نکاح تړه او زه یو ټلیفون کوم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شبانی داسې څنګه چې زه له کوره پورې ځم بیا به زر راشم د خیره سره کور ته سلزي د واده جوړه غوندم او ښځې ته ویمه چې زما واده دی ځه ته اوس ما مه نکاح زر راځه زر خا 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 او رښتیا نکاح خونه ته چېرته لاړ نه شي زما نکاح به مستړی ته چانه دی واره دلالا په خدای چې دغه کور یو نوکر راته وې واده کومه چې مرګ راځي نو دغه جینې سه چې خاپېرې ته بم څوک غاړه کینې دي خو څه دا حیرانې ما چې شبانی هغه مرګ حال مریض ته څنګه غاړه کې خوې دا به درته زو یم زو دا چېرته ځې لالا په دې کبابول مې والله کې اعتبار شته بس خور یا یریږم یریږم شبانم داسې مریض ته په نکاح کا چې مرګي حالو اوس به مړم نو بیا به یو دعا وکړو چې الله تعالی مرګ راولي ماله ولې خورې تا نه یادم دلا نو ما ولې وجنې چې ستا غوندې شیطان په دې دنیا کې کنه نو څوک هم د خیرو نه ویني یو خبره واوره ستا د لاسه ډېر دردېدلې یم او د شبانې سترګو خوړلې یم زه غم رټلې یم او ستا د ورور هم زه ډېر والیم او بله خبره تا کوم تا خو ما لاسې م د واده اجازت راکړې دی درته ویم ډېر پرتېږم خبره کوه رښتیا ویوې خبره کومه نېغېږم نېغېږم مریض به مړ شي د جوګي شرط به پوره شي نو چې د جوګي شرط پوره شي نو زه به شبانې سره واده وکړم او چې زما شبانی سره واده وشي نو د شبانی به ټول مال حال زما شي نو بیا به زه نه روزګار به کوم او نه به کار کوم مطلب مې دا دی چې نه به کار کوم نه به روزګار کوم بس خورم اوس کم به نو مولا به مې بس تاسو د سپیرو نه خلاص کړي څه و خدایه که ما ته هم پته وخورې کنه ما به هم چېرته مرګي حال مریض پیدا کړی او شبانی سره به واده کړی زه د واده نوې جوړې اغوستو له راغلی یم جوړه اغوندم نو بیا ځم نو بیا ته پېښه او دا بریتو لالا دې پېښه ګل پتیل لالا اوس به زه کو بس خورې لالا دې پنچر شوی دی نوره بدماشي ته نه کېږي په آرام کښېنه
ته غم مه کوه ممی زما ډیډي ډېر ظلم کړی دی په خلکو یې وهلی دی د واده نه پس پته ته یو یو ظلم بدل اخلم کوم چې زما په ډېډ کړي دي زه سره هم داسې کار پکار دی چې مرګ راتلو نو د واده نه انکار وکړو هغه مریض به مړ کېدو یا نه زما د نکاح نه پس به مړی غریبو السلام علیکم الله هم د شیطان نه ساته زه همیش همیش د پاره راغلم څه چې هغه نکاح خوان چې نکاح رالوتلی السلام علیکم یادکه دا د څوک راوستو هغه مریض خو دې خخ کو کنه نه چې دا ما مریض دی کنه د نکاح نه پس خدای سي یاد کړو څه دا سوي ما ته چل مخایا دا غنه دی زه هم هغه یم وروره زه ستاسو شکریا ادا کولو دپاره راغلی چې تاسو زما واده وکړو او سم د مرګ نه بچ کړو ګنې ډاکترانو خو زه جواب یې کړی وم دا زه سا اورم خیر دا نیک کار به زه وکړم زه به دې ووژنم چې دا لار راته صفا شي خو دې خبر چې ما به تا سره سامل کولو خو بچ وی رانه ته قسمتونو خبرې دي زما په قسمت پې دی لیکلی وو پرېږدې درته نه سوچوکه کولې اوزه درته وایم اوزه یا خو زمونږ کور ستا غوندې شیطان نه پامان شو ډېر بد دي وکړو چې ژوندې شوې ډېر بد داسې څوک نه کېږي که دا تا چې بچه تو زما زوی زما زوی زما بچه ولوایا کبابو واده دې ونه کړس لالا هغه مریض روغ شو په مخه ته پاتې شو واده کومه په ما دې خپې کېښودې او واده لتلې ها اوس خو دې زم په کور کې نه پرېږدمه فراډي شیطانه اینې ته خو زما ښځه یې ته خو داسې مه وایه که نه ښځه دې وم خو اوس دې ښځه نه یم محنت مزدوري به کومه خو تا به خاوند نه کړمه لالا وای کم کوه خورې چې ډس مې کوم او کول مې وله پار په ډېره نه غورځم وای لالا لالا راځه چې اوس دې د واده زلمی جوړ الله هم جنتونه نصیب کا خو د واده زلمی به رانه څنګه جوړوي مال چل راضی ہو لالا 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 اے اللہ یا اللہ دے داسی والو شیطان مصاتی